الدباء. دي د بربي کې الدبام وي، اليقطين وتموي، الكرع وتموي. شنو مني شديد؟ الدباء، الكرع، اليقطين. فأنبتنا عليه شجرة من يقطين. شابا دي داوين رزرقنا شيء ودكدو ده يونس عليه السلام، يونس عليه السلام ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم كدوه هو. وزا سيدة دي كده تفسير شتيجي ده كدو اقسام دي لدبا زالة وقسم ويقطين زالة وقرع زالة. يوغا شين كدو اوغد رازي، يوغا گول دائره كي شكل كي شين رازي، يو بكي زيادة رازي، او داسي رنگونه بكي دي. خو عام خبره چه ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم كدو اغا خو. يو حدیث كي رازي انس بن مالك رضي الله عنه وي ويو كس پیغمبر صلى الله عليه وسلم لا ده روٹی دعوتوک نویزو سلم لارم او ده ولیزی اکثر ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خادمی ده. فقدم ایلیه قصعتا فیها ثرید نوی ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیو لو خیر امخی تکو پاگی کی روٹی ما تکڑشی ده پشوروا کی ثرید وعلیه دبا او پاگی لپاس کدو پروتی سمرة خيستفرات وأقبل على عمله أو داك سري سكارو يا رسول الله تاسو روتي خريو زدك كار دا ختم ميكورا پیغمبر صلى الله عليه وسلم سيد وما هو پیغمبر صلى الله عليه وسلم روتي تكي رسول. فجعل النبي صلى الله عليه وسلم يتتبع الدباء من حوالي القصعة النبي پیغمبر صلى الله عليه وسلم ده دی لوخی ده غاڑی نا ده کدو ده تنگری ده رو چه تولی اسم را تنگری چه ده کدو ده وی ده یعنی ده طرف پا ده طرف پا ده سی ده غاڑو نا ده پسی گرزیدو پراغسته و خوڑی نوی چه کل ما ولیدو چه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ده کار که نو مام شورو کو داغشان خلق نیدی نوی ما شورو کو نو ما بم پکی دا کدو کتو پا دی شروع که پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مخی تو میا کھو دیکھ دار خوخ وی فلم ازل احب الدباء من یوم ایز اوی دا آغا ورزین دا کدو زمان دوم را وقت انس بن مالک بلکی او روایت کی رازی انس بن مالک وی وی دا آغا ورزین بعد چی زمان دا پار خوراک تیار شوی دے نو کدو با گلازی می چی طاقت می انوی کدو با گلازی می دا کدو دا خوراک برکتی خوراک تا اللہ بگی برکتا چولی اوس یعنی ڈاکٹران علماء چی کم طب پا دی باب کی علماء دی اگویم دا خبر ذکر کئی او پا دی بانی تاسو پنیٹ کے سر چکے تردی چی دا غیر مسلم ڈاکٹران اگم دی دیر فوائد بیانی دا کدو نیرے دی کیو دا فائدہ دا او دا ما تجربہ کردی او خبرت تجربی بیان کر دا دسلی دماغ تیزی یعنی دماغ و سر دا اللہ پا توفیق سر تیزی گی زاکرہ نا زاکرہ یو خبر بدن بیزر نہیں ری گی او دغشان پا دی کی بیشمار ویتامینات پا کی دن پراتے دی جو کہ زیتا اس ٹیم پا انٹرنیٹ کے بسر چکی دا فائدے دا پارا اس منگتاکا موضوع تفصیلن نزو سرچ پا کیوں کہ جی دی کی سس ہے دی جیتا اس نے پتا ہو لے نو دیر طاقتور شہر ہے دی کی بروتینات او ویتامینات ڈاکٹران ہوئی دا پکی دنشتی بل پکی آمو فائدہ دا چی ازمکی دیر آسائن یعنی بوچکی گینے پا میدہ باندی او درشان آغا غڑوالے چی کم بدن غاڑی او فائدہ من آغا پکیشتی دننا او بل فائدہ دا دا چی ازمی گی زر او پا جسم کی حلکی گی زر نوزکا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خوراک دیر خواہ
ودلته دا خبره یاد ساتل پکار دی چې لکه بعض مولیانو ما دا خبره اورېدلې ده او دی خبره په جهل بنا ده چې د دې دپاره اجر به یې نه وي چې څوک کدو وکړي الله ورته اجر ورکوي او چې څوک دا وکړي دله نه لکه صحیح ده د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوښه وتی په دې کې تابیداري کې الله دل اجر درکوي خو د دې دپاره اجر محدودول دا زمونږ کار نه دی او بل لازم ونه لري چې سړی کدو وکړي ما تاسو ته وایي چې د انسانانو طبیعت ټول یو شان نه پیغمبر صلی الله علیه وسلم امت ته دا نه دي ویلي چې تاسو کدو خورئ که پیغمبر امر کړی او لازم کړی وی نو که بیا دې خوښ یو که نه خوښ بیا به خوري خبره صرف دومره دی چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوښ نو چا د پیغمبر سره مینه محبت ویره وي زه بالکل د هغه په نقشه قدم پرې غواړم او زه یې زیم خورم نو انشاءالله په دینت بول الله اجر ورکوي حدیث کې یو مسله پته چې تاسو به ورته ذهن تلی او که نه بهی پیغمبر صلی الله علیه وسلم په حدیث کې دا راځي چې خوراک به د کوم ځای نه کې پلې مخې او په حدیث کې خوراک د کوم ځای نه وکړو ګیر چاپېره د لوښي ګیر چاپېره دی غاړو نه خوراک وکړو نو د دې پسې جواب ورکوئ نو دا مختلفو جواب خوستا صحیح ده دا خبره خوستا بلکل صحیح ده چې خوراک یو قسمی بیا خود پل مخی نخوری که قسم قسم لگو فروت تی مانا پا که پرته ده کیله ده او انار دیو یو شه بل شد حالی دیو زی نبل زی نبا صحیح ده بارک الله فیک ده جواب ده یو جوابی ده ده چی کلا دا منا پا آغا وقت که ده چی تا تا پتا ایچی دا خواوشا دا خلق پا دیر ازی کی گی نو کرکا بکی خوچی کل تا تا یقینی پتا ایچی دا خواوشا دا کسان کرکا نکی دا دینا آنو بیدا کر کولیشی او دا پیغمبر نکرکا نز پا دی بسی خو صحاب کرام او امتیان دا غا پا جوٹا پسی بگرزیدو دا غا ویختر دا غا لاری پا دی خو باگوی جگڑا کول اللہ اکبر امام ذهبی رحمه الله دا خبر ذکر کړی دی د حج هغه واقعه بیانوي چې کله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله هغه کس راوستی شو هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه ویښته لرې کړو د سره ده نو صحابه کرامو ورته لاسونه نیولي وو چې یو ویښته د هغه په دې لاس کې ولګي هر سړي دا ارمان ونه امام ذهبي وویي ای ارمان چې موږ ته پکې الله د دې یو ویښته د ښکلول نصیب کړی وی نو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره چې سړی دسترخوان ته ناشي نو د هغه نه به کرکه وکړي چې هغه دې خو خوړول ته وخوړه بلکې هغه د ارمان کې چې پیغمبر زما مخې ته وکړي چې زه دغه ځای کې وم او چې کله به پیغمبر صلی الله علیه وسلم د یو لوښي نه څه شی وڅکو نو صحابه کرامو به بیا هم دقه ځای کتو په کوم ځای باندې چې به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم شونډې لګېدلې وایي چې په دې ځای شونډې ولګوم او نو یو جواب یې دا شو چې کله تاته پته وي چې خوا کې کس کرکه نه کوي نو بیا دا کار څه دی بیا جایز دی دویم جواب یې دا دی بعض علماو دا هم ښایسته جواب کړی چې شوروا او هغې کې کدو او بعضې روایتونو کې راځي چې قدید پکې موقع